خکل دور د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زنانوم دسی تربیت شویو یو صحابی راغے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی صحابہ رالل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے دے یو صحابی شکایتو کو وی دے صرف فرض منزل راش چتا سر من اکنو ڈارک دو جماعت نوزی اساری گی بیا نا پا جماعت کی تا سر وقت نو باسی ددوارو جہانو سردار چی منظر شو صحابی کی نو وی تولی سیده زی اغلیو نور صحابہ ناسو دا غیب مخ کی خبر نشوک صحابہ رو پاسی دل لل چی طول صحابہ اوتل دغا صحابی نبی علیہ السلام تا فرمائی وید اللہ حبیبہ ززکا چی تاپسی تا اللہ اکبر کئی نراشمو چی سلام اگر زین او زما ویدہ زکا چی زما کر پکور کی دقا یو جوڑا دا ما چی اغسطی دا زما بی بی استعمالی ز استعمالو دا چی منزل رازما دا جوڑا زوا غندما زما دا بی بی بیا دا وجود دا پرٹولو سنی نو کور کم یو کند کنستی دا نو بی بی میں آغی تا کوزشی او زدل تتا پس شاتا مانزتا ادرے گم زتا دیزا کوما چی کور تا ورشما چی بی بی لدا لباس ورکم چی آغا دا گرن نبارنا بدق کے یو جوڑم گزرام دا دا نبی علیہ السلام دو نبی علیہ السلام چی خبر شو کور تے ورکرد دنیا سیزن اولے گا بی بی خبر شو خاون تویدہ چارو لے گلوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا ما صحابہ خبر کرد تا صحابہ تا علوی ما خو ندے ویلے حل نتا ال ویلے دے تاولی پا ما ددوارو جہانو سردار خبرو نا ما بانے صحابہ شکایت کرے ہو ما نبی علیہ السلام تا جواب ورکن صحابہ خبر شو ددوارو جہانو سردار خبر شو دے دوران کی پاگی خزبان دے بیہوشی رالل دڑیر خبگان دا وجن بیہوش دا چی پہوش کے راللا نو دخلین وطل یا لیتنی مت قبل حازا اے ارمان اے افسوسا چی دا دین مخ کے مڑوے خو چی دا خبر چاہتا نوے لکے دلے مرگ میں خوخو خو چی دا دی راز نمی خلق نوے خبر شوے ماوے دا با دا خپل خاون سر دیسی جون کوما او دا راز بزماو دا اللہ تر منظر آزیو پا دی بزا دا اللہ نا جنت غوارم دیسی پاک دورو دا مدرسو سر با دیسی ماحول کورونو کی پیداش مدرسو سر با دیسی زنان پا کورونو کی پیداش دا صبر او دا استقامت زنان با اوی نئی خکل کور با اوی نئی دا امن زندگی با اوی نئی دا دی مدرسو پا برکت باندے دا دی مدرسو پا برکت پا دیر خواگ اوی نئی